د کالج جینۍ چې دی نو د بس ډرایور سره چې دی نو نکاح وکړله او بیا کور ته راغله خپل مور پلار ته یې ویل که نه چې ما د بس ډرایور سره نکاح کړله او چې دی نو ما تاسو په عزت سره رخصت کوي او که تاسو زه رخصت نه کړم زه به پخپله ځم. پلار یې چې دی نو په هغه ټایم کې چې دی نو ډېر داسې ستومانه شو د سترګو نه چې دی نو اوښکې هم روانې شولې او د خپلې لور ته چې دی نو دا خبره وکړله چې دې ځایګي نه ځه زما ستا سره نه تعلق شته دی او نه زه تا پېژنم. د هغه نه پس چې دی نو لوره چې دی نو هغه کس پسې لاړه شي په دې کې وخت تېرېږي مور پلار چې دی نو هغه دا خبره کوي چې مونږ خو چې دی نو بالکل په خپله زندګي غلط کار نه دی کړی نه هم چاته په بد نظر باندې کتلي دي د الله د عبادت نه علاوه مونږ خو چېرته په زندګي کې څه کار نه دی کړی څه غلطو دا څنګه چل وشو. خو بیا چې دی نو هغه وویل چې مونږ به صبر وکړو مونږ غلط کار نه دی کړی خو دا به چې دی نو د دې نه ضرور وځي که تاسو سوچ مکافات عمل ورته وایي مکافات عمل چې انسان څه نه وي کړی د هغه لور چې دی نو وتښتي الله پاک چې دی نو د هغه سره بیا داسې کوي ملګرو. د هغه نه پس چې دی نو دغه لور چې دی نو لاړه شي د بس ډرایور سره د هغه سره خپله زندګي تېروي تقریبا 3 کاله وشي 3 کاله پس چې دی نو د هغه یوه لور پیدا شي چې کله 3 کاله پس چې دی نو د هغه لور پیدا شي د هغه نه پس چې دی نو د دوی زندګي هم روانه وي خو مور و پلار چې دی نو د جینۍ دوی ته بالکل چې دی نو په دوی باندې غرض نه کوي چې دوی څنګه جینۍ تللې ده دا د دوی دپاره چې دی نو بالکل وایي زموږ دپاره مړه ده. د هغه نه پس چې دی نو وخت تېرېږي او د جینۍ چې کومه تښتېدلې ده د دې خاوند دا سوال کوي که نه الله پاک ته چې زما دا لور چېرته زما د ښځې په شان نه کې ځکه چې دې خپلې مور و پلار پرېښي دي او دې خپلې مور و پلار پرېښي دي را تښتېدلې ده او چېرته زما دا لور داسې ونه کړي او خاوند چې دی نو په مخه ژاړي د دې ښځې او دا ښځې چې دی نو د دې دا خبرې واوري نو ښځه چې دی نو هم ډېره زیاته خفه شي ځکه چې دا ښځه د په بس ډرایور پسې راغلې وه. په دې کې تقریبا 15 کاله تېر شي د جینۍ 15 کال عمر وي ټول 18 کال عمر تېر شي او دا کومه جینۍ چې پیدا شوې ده د دې ښځې لور چې کومه پیدا شوې ده هغه چې دی نو تقریبا 15 کاله وشي چې 15 کاله وشي هغه جینۍ چې دی نو د بل کس سره وتښتي چې کله د بل کس سره وتښتي که نه د هغه نه پس دې ښځې حالات چې دی نو بالکل خراب شي حالات یې بالکل داسې خراب شي چې په آخره کې چې دی نو ځان د دنیا نه رخصت کړي ملګرو. په دې ویډیو کې زموږ دپاره ډېر ښکلی عبرت دی پښتنو وروڼو چېرته دا سوچ ونه کوئ که نه چې زه د یوې جینۍ سره غلط کار کوم ګوره چېرته به چې دی نو دا زمانه ونه ځي مکافات عمل ورته وایي که نه که تا چېرته داسې غلط کار وکړو ستا د لور څه به غلط کار کېږي ستا د ښځې څه به غلط کار کېږي او دا چې دی نو مونږ لیدلي دي ګوره سوچ چېرته په ژوند کې هم ونه کوئ ګوره دا ګوره مکافات عمل دی او الله رب العزت یې د خلکو نه ضرور باسي. ګوره مکافات عمل ګوره تاسو ته پته ده که نه چې د چا د لور سره دې څنګه وکړو ستا د خور څه به کېږي یا به ستا د ښځې څه کېږي یا به ستا د لور سره کېږي دا د الله رب العزت قانون دی ګوره دا چېرته سوچ هم په زندګۍ کې ونه کوي. ګوره ایو مولانا صاحب نه مې اورېدل که نه وایي که ته چېرته د چا د لور سره زنا وکړې یا د چا د خور سره زنا وکړې نو وایي دا به چې دی نو خامخا ستا نه واپس وځي وایي که ستا په بلډینګ باندې چې دی نو د 10 نه زیات کسان ولي هلته سکیورټي ګارډ ولي نه وي ولاړ خو بیا به هم یو کس درځي ستا د لور سره به زنا کوي ملګرو نو سوچ هم نه شئ کولی ګوره دې څیزونو نه ځان وساتئ مکافات عمل را روان دی ګوره دې ته به چې دی نو ځان ضرور تیار ساتئ ګوره مکافات عمل دی نو مکافات عمل هغې ته وایي که نه چې مور پلار یې څه نه وي کړ او لور یا زوی چې دی نو هغه کار وکړي د زوی نه او یا د لور نه چې دی نو بیا ضرور وځي دې ته وایي مکافاتي عمل. نو دا ویډیو د ټولو پښتنو سره ضرور شیر کړئ زموږ دپاره پکې هم ډېر ښکلی عبرت و کوشش کوئ که نه مکافات عمل ګوره دا په دنیا کې ضرور شته دی ګوره چېرته د چا سره غلط کار وکړو ستا نه به دا چې دی نو ضرور وځي دې ته وایي مکافاتي عمل.